الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل آتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون. أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين. وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم. وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. حاضرین محترم، فرزندان اسلام، ارباب علم و دانش،
रफ़क़ाए कार, नन 19 जमादी उस्सानी सन 1442 हिजरी मंगा प तौफीक द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द अल्लाह द किताब पर निस्बत द अल्लाह द रज़ा प गरज द अल्लाह प फैसलो द अल्लाह दी कोर की राजम शवी ज़मंग मुहतरम मशर शेख साहिब तासुड़ांदी वक्ती दौरज़ी पा आगाज़ की मास्पखीन नमख की हम बयान करो। उसने यौसो खबरी मा वावरी दी गोरे द लोयो खल्को दा लोई लोई खबरी पदरनावी आवरे द ज़ړه په غوږونو اوري دا هغه خلق دي چې د دې د قرآن او د توحید او د سنت په خدمت کې ژوند تیر شوی دی ګیرې سپینې شوي دي ګیره نوا یا ګیره توره وا او د الله د کتاب په دی خدمت د الله د رضا په غرض شروع شوی دی اور ترنن آغا خبره نه بدلیږي په بدلیدو د زمانی نه بدلیږي په بدلیدو د حالاتو نه بدلیږي په بدلیدو د خلقو او د خلقو د خیالاتو ډیر څه بدل شو ډیر څه بدل شو سلويخ کاله مخکې دا کلی د جلبې څنګه دا خلق څنګه نن دا کلی او دا خلق څنګه دي ډیر څه بدل شو که ندی بدل شوی نو حق پرست او ندی بدل شوی نو د حق وینا دا د بدلیدو نه ده منګ هغه نه یو چې زمانې پسې بزو منګ هغه یو چې زمانه ځان پسې تاوو منګ هغه نه یو چې د دنیا د خوشحالولو د پاره د دې د خواهشاتو د دې د مرزه مطابق خبره کو منګاغه یو چې د الله په قانون د ځان او د جهان او د ځان او د جهان د خواهشاتو قربانی ورکون کیو زمانہ پدی گواه دا زمنګ مشرانو زمنګ کابیرینو چې په کم مشن ژوند تیر کړي دي کداغي په ژوند کې چا نه دی منلې نو پس د مرګ ارمانونه کړي دي رجل مومن خپل قام ته وی الله یوسف را لېږلو چې کله هغه وفات شو فلما هلکا قلتم چې هغه وفات شو نو بیا تاسو وی داسې پیغمبر داسې هستی داسې ذات بیا به پیدا نشي چې ژوندې هم تاسو ویشته هم پکاڼو اوس مې ولې ښکوله وای د قبر کاڼي د دې قوم المیه دادا چې دې سره د ژوندو قدر نه چې مړ شي بیا وی هاي هاي دا سور لوی سړیو هاي هاي دا سور خسړیو
کاش که منگ د درس تا ناسوی، کاش چی منگ د سر مرگری شوی وی، کاش چی منگ د خدمت کڑی وی. پید اللہ بندگانو دین لوی ثبوت، دین لوی خبره، دین لوی دلیل دا بسی چې خپل ټول عمر د دین، قرآن، سنت، توحید په خدمت کې بے لالچه تیر شو. تا نوکری کړې ده، تا زمینداری کړې ده، تا دکانداری کړې ده، تا مزدوری کړې ده، تا دنیا جوړه کړې ده، تا مسافری کړې ده. خودی درویشانو د الله په دین مین، د الله د کتاب نوکرانو هر څه نه زړه صبر کړی دی زما ستا خیر د پاره، زما ستا د ضرورت روحانی ایمانی پورا کولو د پاره. دا محسنین دی. الله چې موږ پیدا کړیو زموږ د بدن ضرورتونم دي، زموږ د روح ضرورتونم دي. بدنی ضروریاتو ذمہ دار والدین دی. پلار بچی له نوړی نشي ورکولی، خلک ګوتې اوچتي کی. پلار معصومانو له جامه نشي ورکولی، خلک ملامته کوي. دا ولی؟ دا څنګه پلار دی چې د خپل بچی له د بدن ضرورت، ظاهری ضرورت، دنیاوی ضرورت نشي پورا کولی. الله د روحانی ضروریاتو د مهیا کولو د پاره عالمان پیدا کړي دي، د خپل کتاب نوکران پیدا کړي. کم عالم چې د مخلوق ایمانی ضرورت نه پورا کوي، تند نه ماتي، توحید مسله نه بیاني، سرګن قرآن نه بیاني، کتمان کوي د حق، د علم، د دین، نو په د باندې ټول مخلوق لعنت وی سره د خالق. اولئک یلعنهم الله ویلعنهم اللاعنون. د ذمہ دارو چې ناپوهه خلق پوهه کی د الله په کتاب، د الله په دین، په صراط مستقیم، د جنت ایمان، کرا عقیده اور د الله د رضا لاره ورته وښي. چا سره د ذمہ دارۍ احساس یې هغه کامیابي، د هغه خواري کړاو الله نه ضایع کوي. څوک بې حسه شو، هغه بې عزته شو، هغه ناکامه شو. و مولیان په دې وطن کې خو احساس نه و د قوم د ضرورت روحانی سپاس نو. ډیر علماء لوی لوی نمونه، لیکن دا غي کار د امامت سره چندی هدیه، شکرانی، فطرانی، سرمنی دې سره سکار نو چې خلق د مخلوق په در سر ټیټه کوي. غیر الله ترا مدد شوی غائبانا مخلوق پنوم منختی کئی. درد اللہ ہیر دے، درد مخلوق یاد دے، آباد دے. پیر سے بلدی پیوی کد خریوی کد سپیو منددی سر سکار دے. کسوک جہنم تزینو زیدی کنا، کسوک دی ایمان غندی لوی خزانی او لوی دولت نه محروم کیگی نشیدی کنا. د چا بی عزتی کیگی من جورانی په خزو جاروگان راکاگی، غرگی راکاگی، باد تیوباسی نشیدی کنا. دا بے حصہ غیر ذمہ دار، دا نمک حرام، احسان فراموش خلق ډیرو. ولی
که ذمہداری ادا کئی د ورثة الانبیاء د منصب حق ادا کئی د انبیاء غندی دی تبم حالات جوړیږي په ګټو به اشتری کیږي کنزل به کیږي سوشل بایکاټ به کیږي کور به بې کوره کیږي بیزتی به کیږي وجلی کیږي به زندانونه به ترې ډکیږي په سکروټو به سملولی کیږي غنی به ورته خوریږي حاجی لوی لوی خرندان به په لاره کې ودرېږي ډېر ګندونه به پې غورځېږي خو څنګه چې انبیاو الله د پاره د الله د بندګانو دا ظلمونه برداشت کړل د انبیاو وارثانو هم د دوی د خیرخواهۍ د پاره د دوی ظلمونه او شرونه برداشت کول سر په تلی کې کېښودو چا قرآن ویلی شو اخو شیخ القرآنو چې پنجپیر نه به پیدل را روانو چې بھئی دا زمون قام دی دا زمون کلی دی دا زمون وطن دی دا زمون خپل ځان دی دا مسلمان دی دی بیلاری کړی شوی دی په تیارو د جهالت کې د گمراهۍ کندې ته غورځولی شوی دی د دوی د ایمانونو د دوی د عزتونو د دوی د عفتونو د دوی د مالونو د دوی د عملونو حفاظت او دوی ته صراط مستقیم خودل زما ذمہ داری ده وې جلبې والو ولی تورډيري والو تنخواور کولا یا تورډيري تراته الیکشن ته ودرې د ووټي غوښته سلالچو بی ستماوا سغرزو سمقصدو چی ٹانگی والا نکی نینو پیدل رازی دو روزی پرانا کی نرازی د شپی په تیاره کی رازی دشمن را باندې خوشاله نش اوہو سمرلوی احسان عظیم دا اللہ وشو چې پاغه یو زړه کې سکروټه بله شوه او جہان پہ اللہ منور کا کہ دانا خاک میں مل کر گلے گلزار ہوتا ہے رنگ لاتی ہے حنا پتھر پہ پھس جانے کے بعد سرخ روح ہوتا ہے انسان ٹھوکریں کھانے کے بعد اعتراض خوب معترض کئی مقصدی صدے غرضی صدے لالچی صدے نیتی صدے سغواڑی دا خلق روزانہ سہارم بیان اوسم بیان دے نندی جماعت کی بیان دے سبالتا بیان دے روزانہ درسون دی مدرسی دی ماشومانم قرآن تراولے زوانانو تاسم قرآن تکینے بوڑاگانو تاسم قرآن تکینے زنانو تاسم قرآن تکینے عالمانو تاسم قرآن تکینے طالبانو امیانو زمیدارانو نوکرانو دکاندارانو تاسو ټول قرآن تکینے واعتصموا بحبل اللہ جمیعا ولا تفرقوا سغرز دے بید دی دی لدا سی ندا پکار چی دی بس قرآن کلاو کڑے دے منگ نے خلق واڑول منگ نے خلق متنفر اکڑل اس منگ لا پورا چاندی نرا کئی دی لمنگ سر کمپرومائز پکار دے لگا گزارا پکار دا لگ زمنگ سر نرمی پکار دا دورا سخت مسئلہ ندا پکار دورئی غنیغا خبر ندا پکار کچھ لو کچھ دو والی پالیسی پکار دا سزمنگو مانا سب استاو مانو روغا جوڑا بوکو تو زمنگ یو بدعات نمانی منگستا ہر سنتو منو تو زمنگ المحند نمانی منگستا قرآنو منو اے تھوڑا سا گزارا لغن دی کمپرومائز لغن دی زمنگ سرا د مصالحت او د مفاهمت لارا قرآن صفاوی
کدا دنیا آباد دا د حق پرستو د حقانیت په برکت آباد دا لوی حق د الله توحید دے د الله عبادت دے یوازې د الله عبادت کچری داسی نہیں حق پرستو بیان حق پری خودو تلبیس الحق بالباطل عام شو اس کارا سوچا حق سوک نہ بیانی بیا بدا دنیا آباد پری ندم وَلَوِ اتَّبَعَ الْحَقُّ وَأَهْوَاءَهُمْ لَفَسَدَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ وَمَنْ فِيهِنْ چرے اہل حق د خلقو د خواہشاتو تابع شول خلقو د خیالاتو خلقو د اوهامو د دې د رسوماتو رواجاتو واهیاتو خرافاتو تابع شول اهواهم زکا مقابل د حق چی سوی نو دا ټول پټول بخواهش وی که شرک د مشرک دے د خواهش اتباع دا که بدعت د بدعتی دے نو د خواهش اطاعت دے تاسو گورے د هر بدعتی ہر بدعت تا توجہ کے نو دا بدعات دا دی ضرورت دے معاشی دا سنت نہ دے بلکہ معاشی ضرورت دے دا دین نہ دے بلکہ معاشی ضرورت دے کدا دا مڑی ما خامی دی کدا دریمی او دا جمیش پی دی یا کچری پا قبرونو کی آزانو نوی گورے دا غریب سڑی قبر لا مولی سے بن کوزیدہ کا آزان بکی دا پا قبر کی نو دا مالدار سڑی غریب سڑی جنازی لبسوک دیر پا شوق نراتا یو دا جماعت مولی سے تب امینت کی دا جناب زمن جنازہ دا زمن مڑے شوے دے اغبم بدل ناخواستر روانو چی نسقات شتا نا دا کفن ٹوٹا شتا نا جانی ماز شتا نا صابونو نا گوڑا شتا نس شکران شتا بس لارشا اور بدل ناخواستہ ادریگا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر السلام علیکم ورحمت اللہ لگے ساسو کے دا سپنگیری اگا دور آگا زمانہ چی دا مالدارو جنازی با یو شانتی وی دا غریبانانو جنازی با بل شانتی وی د مالدار په جنازه کی د جنازی په وقت کی اول صف کی با مولوی صاحب نسوک نشولو دریدلے د غریب جنازی لا برست رستو کی داسی حالاتو چی مالدارو للوی لوی دعاگانی بوی غریب د پارا د دعا د پارا وقت نو صدر د دل نو زکا چی بدعت د بدعتی معاشی ضرورت دے دا دین نہ دے دا صراط مستقیم نہ دے دا حق لارا نہ دا ټول د دکاندار د چلولو جو لارا وا دا اٹائے د روانولو یو لارا وا بیا چی چاب قرآن پرانیستلو پاغب فتوی لگی دلے گورا دا کافر دے امیانو تا قرآن وائی قرآن لا خوشپال سلوم پکار دی قرآن خود مولا طالب کتاب دے حال داو چی مولا طالب ورتوزگار نو دیلا مزے دی درسنو کی مکینے
دی پسی منز مکوئے ولی جناب دا دی سا گناہ دا گناہ دادا چی دی وی مڑی نا اوری نزی پسی منز نکیگی دا دی درسنو کی مکینے زکا دی وی چی مڑی نا اوری وی مڑی خو پریدا راش دیر جوندی بدر تو درو مچی آغی نا اوری نی اوری تا سرد مڑو داوری دو غم دے خدا مسئلہ قرآنی مسئلہ انکا لا تسمع الموتا ما انت بمسمع من فی القبور کلچی دا قرآن دا آیت بویلو چاپیرانا فتوی بجوڑی دلے چاپیرانا کنزلی بکی دلے چاپیرانا الزامونا بلگی دلا گورا گمراہان دی بیلاری دی وہابیان دی پنچ پیریان دی دی دعا نمانی دی خیرات نمانی دی ذکر نمانی دی درود نمانی دی اولیاء نمانی دی کرامات نمانی دی زیارتنا نمانی دی تبلیغ نمانی دی دمڑو اوری دل نمانی فلان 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 نمانی وے ہر سمنو دا اللہ و دا اللہ دا پیغمبر خلاف نمنو نمنو بدعاتی نمنو بدعات نمنو رسومات رواجات نمنو تما توئے چی زتا سرا پا بدعات و رضاشم زتا توئیم چی تما سرا پا سنت تیار شا پریدا دا خیالات و خبری پریدا دا رسمون و رواجات و موضوعات و خبری راشا دا محمد رسول اللہ پا سنت را سر ادرے گا راشا دا اللہ پا کتاب زمان مٹی جوڑے شا راشا دا توحید و سنت پا مسئلہ یو بل سر رونا رونا شو دیوینا قرآن کی دا ما سر اتفاقو کا سنت پریدا ما سر اتفاقو کا سخت ایغا نیغا کارا صفا سترا مسئلہ پریدا ما سر کمپرومائزو کا ما سر گزارو کا لگ زمان مرگرتیاو کا پدی لارا د شیطان پدی لارا د جہنم پدی لارا دا اللہ دا خفگان لگ ما سرا مزلو کا زویم نانا رازا چی دا جنت پلارا روان شو رازا چی دوان رونا شو پسرات مستقیم روان شو اس خلق یار آغی گزارا کئی دا تاسو گزارا ولی نہ کوئے منگ یریگو دا چانا یریگو خپل اللہ نہ یریگو ولی زمانگ اللہ اعلان کرے دے وَلَوِ اتَّبَعَ الْحَقُّ أَهْوَاءَهُمْ لَفَسَدَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ وَمَنْ فِيهِنَّ کچری اہل حق د خلقو د خواہشاتو تابدار شولا حق پرستو ڈانگ تو کلے بیان حق پری خودو د قرآن نو کرانو قرآن پا غلافنو کی ان غختا د قرآن عاشقانو قرآن لغوٹی ورکڑی دوڑو تا درشل کی خودو د محمد الرسول اللہ وفادارانو د محمد الرسول اللہ د سنت مینت پری خودلو د شریعت خدمت پری خودلو بیا بدا دنیا آباد پاتی نشی بیا بدا دنیا ودانا پاتی نشی لفسدت السماوات والارض ومن فیہن سوگ برانا پاتی نشی اللہ فرمائی سوگ برانا پاتی نشی اسمان زمکا من فیہن دا طول کائنات دا طول مخلوقات دا طول جان بختم کما لہدمت صوامع وبیع وصلوات ومساجد یذکر فیہا اسم اللہ اللہ فرمائی سورہ حج کی کدا نران نوے
دا مدافع نوے، دا د دین حفاظت کونکی، دا اللہ د دین خادمان، دا حق وینا کونکی، دا انبیاء وارثان نوے، نو دا دنیا بران پاتی شوے نوے، دا دنیا برانا پاتی شوے نوے، پاتی دا ودانا دا آباد دا، نو دا دی حق پرستو پا بیان حق ودانا دا کنوے، نو بیا لفسدت السماوات والارض ومن فیہن بل آتیناہم بذکرہم فهم عن ذکرهم معرضون. اے ستی غواړي ووٹ نوٹ زندہ باد ناری نا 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 ام تسألهم خرجا فخراج ربک خیر. تاسو ایواز بدل ٹیکس نه دی غوښته، ته د دی نوکر نه، ته د چا نوکر یې د هغه ورکړه تاله ښه ده خیر ده غوره. د دې وجې نه زموږ نه اکثر خلک ناراضي چې موږ د خلکو نوکري نه کوو، د خالق نوکري کوو. نوکر خپل مالک رضا کوي خوشحالي. که موږ ستاسو نوکران وې قسم دے کتاسو کی یو تن رانا خپه شوی، که منگ ستاسو نوکران وے منگ با تاسو رضا کڑی وے، تاسو با خوشحاله کڑی وے، منگ با در تا ویلی وے آسانی دا و ٹولا مسلمانی دا. کوا اجی سیب سود کوا خو ما پسی مسلح بستائی، اجی سیب حرام کوا لور خور لئی سمور کوا خو جماعت کی با منیٹری ستاوی. تا خو اجی سے بے کن پردی لحاظ مکوا، پکور دا بی ہائے جنڈا ادروا، ظلم زیاتے کوا، پا ودونو کی ڈمان گڑوا، پا غمونو کی بدعات کوا. بیام تا اجی سے بے ولی زستانو کرے ما زبتا خوشحالو ما چی نوکران د چایو اغا خوشحالو، راحتی اللہ خوشحالو، سختی اللہ خوشحالو، زندانو نہیں اللہ خوشحالو، میدانو نہیں اللہ خوشحالو. نوکر دا آغایو زان نا پی تیریو، جہان نا پی تیریو، آرام نا پی تیریو، انعام نا پی تیریو، واہ نا پی تیریو. نوکرانیو چی اغا پس خوشحالی گی دا اغا دا پارا منگ دا سرونو نا تیریو. خود آغا نوکرانیو کا خود علم غرونا دا آغا دا پارا ازمکی توس پارل. مو خوشپورس پدی یو کڑے طول عمر دے، دا سلویخ کالا گورے طول عمر دے. دا خو منگ دا آغا دا پارا دا آغا دا کتاب چگی وو، دا خو منگ دا آغا دا پارا دا توحید و سنت مسئلہ کو تا کنزل کے بیابیم کو، تا مخالفت کے دشمنی کے بیابیم کو، تا خپکی گی بیابیم کو، تا خرن جوڑی گی بیابیم کو. دا مسئلہ دا سیدہ منگ دا خپل مالک نو کرانیو، منگ دا خپل اللہ نو کرانی. منگ ستاسو نیو چی ستاسو دا خواہشاتو با پابندی. دا مسئلہ دا نرانو وا دا اللہ دا قرآن خدمت دا نرانو مسئلہ. اس کو دیر آسانا دا زما غندی ناچیزم پا ممبر کینی دا قرآن آیت وی دا توحید مسئلہ دا سنت خبر کی گرانا وانو چالا گرانا وا ما تخلاری تخلق روزی زما استقبال کی اغلارا کی بچی کیناستل ورطا دا مرگ پنیت اغا نور خلق مالا خو ڈوڑے را کئی تیارے را لکی آغا چی دا چا دا خلین بے نوڑے شکولا. اللہ
د چا بچول به چې زهر ورکول په دې جرم د لا اله الا الله. اخو نور خلق ہائے ہائے. یہ غازی یہ تیرے پر اسرار بندے، یہ غازی یہ تیرے پر اسرار بندے، جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی. دونیم ان کی ٹھوکر سے صحرا اور دریا، سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے راہی. دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو، دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو. عجب چیز ہے لذت آشنائی. کله چې د الله په مینا مسشي، د مخلوق په فکر منشي، د الله د قرآن په خدمت ودرېږي، د توحید او سنت بیان خپل مقصد حیات وګرځي، د هر باطل د پارا رکاوٹ جوړیږي، هر باطل ته مخې ته ودرېږي. کاغه باطل د پلار په شکل کې ولی نه، کاغه د بادشاہ په شکل کې ولی نه، کاغه د وزیر په شکل کې ولی نه، کاغه د دې ډولی مزینی حسینی دنیا په شکل کې نه. لیکن چې کم باطل مخی تراغلے دے ددی لاری راہیانو تا، نو آغی د خپل خپی پلتا پخپی پسوکا آغت رکاوٹو خرند لاری نلری کڑے دے. زانی مقصد تا رسول دے. رجال صدقوا ما عاهدوا اللہ علیہ. آغا نرانو، آغا غیرتیانو، آغا ایماندارانو، آغا د قرآن نو کرانو چی اللہ سرا کڑی وعدے پورا کڑا. فمنهم من قضا نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبدیلا. خبریں بدل نکڑا، لارے بدل نکڑا، خلقو د خواہشاتو منلے نکڑا، بلکہ دا اللہ پمینا مسد صراط مستقیم داعیو پرنم داویناوا. او خلقو قرآن تکینے ننہم داوینا دا. او خلقو قرآن تکینے سبابم داویناوی. او خلقو قرآن تکینے دا زمن اہم ضرورت دے، دا زمن اہم حاجت دے. ٹولو ضروریاتو نلوی ضرورت، ٹولو حاجاتو نلوی حاجت، ستر حاجت، اہم حاجت آغا د صراط مستقیم دے. آغا د کرا سوچا کامل پورا ایمان او دا عقیدے دے. داسی ضرورت دے بھئی، داسی ضرورت دے چی ہر منز کی پہر رکات کی موتا دا اللہ نغخت کو اہدنا الصراط المستقیم. ہر منز کے پہر رکعت کے یا حقیقتاً خو یا حکمنا منگ دا اللہ نغوارو. اے اللہ منگ لصراط مستقیم تا حاجت دے. اے اللہ منگ تا دنیغی لاری ضرورت دے. اے اللہ منگ تا دا صحیح عقیدی ضرورت دے. ستا دا حبیب دا طریقی ضرورت دے. ستا دا قرآن ضرورت دے. اللہ اللہ اللہ
زمون په صراط مستقیم قائم دائم کا، روا دوا کا منکل کو ساتا، دین اخوا دی خوامو وانڑے، دین اخوا دی خوامو گمراہ نکی، دین اخوا دی خوامو بیلاری نکی، دین اخوا دی خوا د شیطان پلخ کر کی مبرتی نکی، شیطان پتابدار مونکی۔ اے اللہ ستا لارا د جنت لارا، ستا د رضا لارا، ستا د قرب لارا، د سعادت لارا منترا نصیب کا۔ اللہ فرمائی گورے یاد ساتے چی تاسو دا غواڑے مطلب دا دے چی دی تستاسو حاجت دے، دی تاسو نیمگڑی ہے، دی تستاسو ضرورت دے۔ دری معنی زمن اساتذہ د صراط مستقیم کی، عقیدہ د توحید، طریقہ د سنت، کتاب دا اللہ، دا صراط مستقیم دے۔ الہ العالمین دا دی ایمان والا لارا، استاد محبوب پیغمبر لارا، استاد قرآن لارا، استاد توحید لارا مرا نصیب کا۔ پدی استقامت و کلک والے را لرا کا۔ مال ایمان پکار دے، مال ایمان پکار دے، زما د کفر نکرکا دا، زما د بیمانے نفرت دے، زما نجات پکار ایمان کے دے، زما سعادت پکار ایمان کے دے، زما جنت پکار ایمان کے دے، زما ہدایت پکار ایمان کے دے، زما دا اللہ رضا، زما دا اللہ لقا دا پکار ایمان کے دا۔ اللہ مال ایمان پکار دے، پا ایمان جون پکار دے، پا ایمان استقامت پکار دے، پا ایمان مرگ پکار دے، ایمان قبر کی پکار دے، ایمان حشر کی پکار دے، ایمان پا پل صراط پکار دے، ایمان عند المیزان پکار دے۔ اے اللہ سدیت نمگڑے ما زما دا ضرورت دے، دقی زما حاجت دے اللہ، ما بیمان نکے، ما کافر نکے، ما بدعقیدہ نکے۔ امین ہوا ہے کر کم زید ایمان، کم زید چرت دے ضمانت دے ایمان، حفاظت دا مومن، نجات دا کفر و الحاد و دا بیمانین، چرت دے جناب۔ قرآن حاکمانہ انداز کی ہوئی، حاکمانہ گور قرآن دیر عجیبہ کتاب دے، وقت نزول کمو اور کار تر قیامت دیرش کالا کی نازل شد تر قیامت دا ہر انسان پا ہر آن پا ہر مکان دا ہدایت سرچشمہ دا تر قیامت۔ دومر لگ وقت کی نازل شوے، دومر لوی کار، زکد قرآن کریم آیات الفاظ کلمات مختصر بخکاری خپکی د سبقونو عبرتونو خزانی او سمندرونو بپراتی، لنڈو الفاظو کی لویا خبرہ، اوہو د علوم سمندر لا سشیل۔ ما د قرآن نا تپوس کو، قرآن سر خبری کوئے تاسو خو ما چل خولی ہو کنا، یاد دے تپوس تو کنوم دے سدے وی بل ہوا قرآن مجید، خبری دی کن کم زین راغلے فی لوح محفوظ، چارہ لے گلے تنزیل رب العالمین، چارہ اوڑے نزل به الروح الامین، کما جب کی راغلے بلسان عربی مبین، کل راغلے شہر رمضان، رمضان کی کم اشپد انا انزلناه فی لیلۃ القدر، پچا نازل نزل علی محمد وهو الحق من ربهم۔ خبری کئی قرآن کا، قرآن سکی خبری کئی، جوندے دے، ناطق دے، دا ہر سوال جواب دے، دا ہر چا رہنمائی دا امام دے، ڈیرہ جیوہ کتاب دے گا۔
ما قرآن ته قرآن مجید زما ضرورت زما حاجت ایمان ته دے ز په ایمان ژوند غواړم په ایمان مرګ غواړم د کفر او د بېایمانۍ نه کرکه کومه قرآن کریم ضمانت را کئی حاکمانہ انداز کی را کئی وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ وَأَنْتُمْ تُتْلَى عَلَيْكُمْ آيَاتُ اللَّهِ وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ وَأَنْتُمْ تُتْلَى عَلَيْكُمْ آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم کیف تکفرون سرنگی بتاسو بیمان شے بدعقیدہ بشے گمراہان بشے کافران بشے مانا نہ بشے چریب نشے دا مانا دا کیف تکفرون بالکل بنشے بالکل دا ادی خبری امکان نشتا چتاسو بلا کافران شے تاسو بلا بېایمان شے کلا وانتم تتلا علیکم آیات اللہ چی پتاسو دا اللہ پرانستے قرآن لستے کیگی آہا تتلا وانتم تتلا علیکم آیات اللہ اس با درگاہونا شڑیگی د مخلوق دربابادیگی د خالق اچھا سے وہ فرمائل کنوز خودی سکراشی د جمعی پشپا ولی دا پسوش والوانتم تتلا علیکم آیات اللہ قرآن چی بیانیگی درونا د مخلوق بشڑیگی درد خالق با آبادیگی اجارہ داری دکانداری مکر و فریب د پیران زالو د بیدتیانو ملیانو با ختمیگی اور راج با د توحید و سنت د نوکرانو بی اور زخو گرزم رونو تاسو لا دلاسی او زیری در کوما چی دا دور اور راروان دور دا د جماعت اشاعت التوحید و سنت دور دے د تمام عالم نظر پدی جماعت باندے دے خلق خودیرو لیکن چا ایمانونا پا نوٹونو خرش کرل چا پا اوٹونو خرش کرلا سوک دا زندہ باد پا نارو خرش شولا سوک دا اسمبلے پا چوکے خرش شول چی بکاو ندے نو ایمان دا جماعت اشاعت توحید و سنت ورکرانو بکاو ندے دی نپ زان دی نپ جہان دی نپ گٹا دا دنیا دی نپ تاوان دی بس کدی پا قرآن دی پا سنت دا نبی آخر الزمان دی دا پروانشتا چی سو خفکیگی سو خوشحالیگی سو خپلیگی سو پردیکیگی سو کی منی سو کی نمنی دا پروانشتا قلبی لا الہ الا اللہ کا مسئلہ ببانگ دہل بیان ہوتا تھا آج بھی اسی جماعت کا یہی منشور ہے بہار ہو کے خزاں لا الہ الا اللہ
ये कलमा फसले गुलो लाला का नहीं पाबंद, बहार हो के खजा ला इलाहा इल्लल्लाह। आगद कुरान चगी यादी का, नंद कुरान चगी मखी तका, सबाल आजम व जज्बो गोरा चे हर सकीगी। खलक लारी बदलई, खलक रिवाजुना बदलई, खलक खियालुना बदलई, खलक नारी और लोगो बदलई, खलक मंशूर और दस्तूर बदलई, खलक खपल शिआर और तहजीब और तमद्दुन बदलई, खलक फैशनुना बदलई। मंगा दखपल मिशन और दखपली चगी द बदलवलू द पार तैयार नहीं। जमो खुदा दुआ दा इहदिना सिरातल मुस्तकीम। नुदा बचात मिलावीगी कैफ तकफुरून व अंतुम तुतला अलैकुम आयातुल्लाह। इशात सतो ये दा पंचपीरियान सब बला दा दस शेद खबर ये दा न मजहब दे न मसलक दे तस्ता सुबदी जिल्ला की ओड़ू के गुंदे कले दे जति ओस रालम यो समंदर द मुवहिदीनो राजमा शेओ यो मर्द कलंदर वर्त कुरान वे नूर कुरान औरे दा पंचपीरियत दे दस शेद दा पंचपीरियत दे कर दस बला न दा कुरान वीलू ता द कुरान आम कौलू ता द कुरान तबलीग ता द हक बयान ता पंचपीरियत हुई दा नूर से शेद द खल्कु दी ईमानुनु हिफाजत, द खल्कु द अमलुनु इबादतुनु हिफाजत, द खल्कु दी इज्जतुनु मालुनु हिफाजत, ददी नुम दे पंचपीरियत। पीर साहब बद कूर पे गुली की दे जनानो सरना सुविधा जमंग पीर दे मंगबती वली पर्दा को मालूना बतलल आड़ी बतली ददी ईमान ददी अमल इबादत ददी इज्जत और माल हिफाजत देता वही इशाअत देता सवई असबला खबर न दा एस्तासो द खैर और द हिदायत मेहनत तवई इशाअत एदा टूल खलक दी द अल्लाह कुरान तकीनी इशाअत सवाड़ी दा टूल खलक दी द अल्लाह कुरान तकी दा टूल खलक दी द रसूलुल्लाह द सुन्नत ताबेदार दा टूल खलक यो इलाह अल्लाह मनी यगाना व यकता मनी बस्ता इशाअत थे कन कैफ तकफुरून व अंतुम तुतला अलैकुम आयातुल्लाहि व फीकुम रसूलुहु। संगा बतासो बदाकीदा व बेईमान शे चितासो बांदी द अल्लाह आयतुना द अल्लाह कुरान लुस्ते की माना न बशे चरे बनशे वफीकुम रसूलुहु तासो की मौजूद वी सुन्नत द पैगंबर द अल्लाह चरे बेलारे बदाकीदा बेईमाना गुमराहान जहन्नमियान नशे। कुरान और सुन्नत किताब और सुन्नत स्तासो मंशूरो स्तासो दस्तूरो स्तासो लाहे अमलो स्तासो जाबित हयातो चरे बतासो बेलारे गुमराहान बेईमाना काफिरान नशे। कमा जमानत दर कोले नुताब शक कोले कजमा शेख जमानत दर कोले नुताब पके शक कोले कबाचा सेब जमानतो गारंटी दर कोले नुताब पके शुभा कोले। अल्लाह जमानत दर कई
अल्लाह गारंटी दरकई कैफ तकफुरून बिल्लाहि व अंतुम तुतला अलैकुम आयातुल्लाह व फीकुम रसूलुहु व मन यातसिम ग्राना खबर दे एहतिसाम मुश्किल कार दे یو داسی نیول دی دی داسی نیولو ته اعتصام وی مضبوط په موټی کی کلک نیول کم ځای وی چرته خزانه لوی وی خلک وی کلکی کا مضبوطی کا چې پریو نزی درنا گزار نشي ارتاو نشي لوی دې کنه مضبوطی ونیسا گزار نشي د الله کتاب ډیر لوی دی سرسری سطحی تعلق نا کلکیونی سلوی دی او غلو ډاکوانی ډیر دی دویم کلک نیول دا غسیزی چې خطر او خوف د غلاوی خزانه دا غلون بچ کا ویساتا مضبوطی کا کلکی کا چې غل ډاکو شکمار در نشک نکی ته پوه شوی کلکیو نیسا اللہ فرمائی کلک نیول دامانام دا حالات با بدلیگی خیالات با بدلیگی خواہشات با بدلیگی چت بدل نشی کلکی کا ہر حال کی پہر آن پہر مکان ہر سوق پہر میدان اللہ دا قانون پابنش کلک نیول بھئی کلک نیول پینزو آنو گتو سارا کلک نیول تدی لاستو گورا اعتصام دیتا ہوئی اعتصام ستا ہوئی موٹی کی کلک نیول ایداسی نیول ویمانا ازدے کا عمل پیو کا تبلیغیو کا قانون نافذ کا اس شک نشا اعتصام شکنا ویمانا ازدے کا عمل پیو کا بلتے اور رسوا قانون امانا نافذ کا چاچی اوکڑل من یعتصم باللہ فقد ہدی الى صراط مستقیم داغ صراط مستقیم دے وَإِنَّكَ لَتَدْعُوهُمْ إِلَى صراط مستقیم حبیب تعالی دا مشن میں درکڑے دے چت دی خلق لهم د دی صراط مستقیم دعوت ورکے ستا وارثم دا دعوت ورکے قرآن تکینے سنت تو تیار شے دا رسول اللہ شریعت تغاڑ کے دے بدعات پری دے رسومات پری دے دا قرآن خلاف پری دے وَإِنَّكَ لَتَدْعُوهُمْ إِلَى صراط مستقیم وَإِنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ عَنِ الصِّرَاطِ لَنَاكِبُونَ د چا ایمان او د چا دین ټول د خېټې نه چورلیږي دنیا دار دی حاجی مادا پرس دی شخصیت پرس دی خانقاہ پرس دی شہوت پرست دی خواہش پرست دی ددی حال بدائی چی دی بددی نیغی لارنا اوڑی اللہ موا نڑوا او دا خوشحالی چی نن پدی بچو اللہ او خولا منگل دی اللہ دائمی کی اقول قولی هذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہو هو الغفور